په مسلمان دومره مصیبت راغلی دی، په مسلمان دومره ظلم او وحشت کیږي، په مسلمان دومره زیاتی کیږي. کو ته د مسلمان هغه حالات وګوري چې کوم په مسلمان باندې ظلم شروع دی، جړه بدل شي الله دا یو مسلمان دی او په دې دا ظلم کیږي. الله دا هغه مسلمان دی چې ټول عمر د مسلمان او د اسلام د پاره قرباني وکړه، ټول عمر د مسلمانۍ د پاره د اسلام د پاره تکلیف برداشت کو. نن پیدا ظلم او زیاتی او ستم کیږي. لاړ شه په د افغانستان د خلکو حالات په ایران کې وګوره چې ایران والا وسره کم حالات کوي. هغه ژوندي افغانان ونیول، د هغې نه غوږونه غوڅ کړ، هغه افغانان ونیول، هغې کې زنځیرونه واچول د حیواناتو په شان، او د هغې باندې د بره غټې غټې کې غوڅې. دا ظلم نه دی، دا زیاتی نه دی، دا خو یو مسلمان دی، دا خو د زندګۍ حق لري، دا خو ځان ته مسلمان وي، بیا په دې باندې دومره ظلم ولې؟ زمانم ستا ملک له درغې، زمانم ستا علاقې له درغې، صرف دومره وکړه د خپل ملک نه راوشړه، خپل ملک ته راولېږه، دا چې غوږونه ورنه غوڅ کا. دا دومره ظلم دی چې تاریخ به دا ظلم یاد وساتي. څه ظلم هغه دی چې فرعون ظلم کړی، حجاج ابن یوسف ظلم کړی دی، خو یاد وساتئ د ازار نه چا بازار موندلی نه دی. چا چې ظلم کړی دی ظالم له الله سزا ورکړې، او د دې مظلوم آواز الله اورېدلی، د دې مظلوم فریاد الله اورېدلی. دې مظلوم ته الله وی زما دې په خپل عزت باندې قسمی، زما دې په خپل جلال قسمی، زه دې یو ځل خامخا انتقام علما. او د دې مظلوم او د الله په منځ کې پرده نشته. فإن ليس بينه وبين الله حجاب. د دې مظلوم او د الله په منځ کې ګورې پرده نشته دی. دا چې نن ظلم کې یاد وساته، سبا د دې ظلم انجام ته صبر کوه، سبا د دې ظلم انجام ته ګوره چې ماله به الله څنګه انجام راکوي. او دا څه نوې خبرې نه ده چې نن ایران والا ظلم کوي. ایران والا هغه خلک دي چې د اولې ورځې نه د اسلام دشمنان دي. هغه عمر فاروق چې د اسلام دویم نوم یادېدو، هغه عمر فاروق چې پیغمبر غوښتی دی، هغه عمر فاروق چې په 22 لاک مربع میل ځمکه باندې حکومت کړی دی، هغه چې شهید کړی دی همدې ایرانیانو شهید کړی دی، هغه چې شهید و ایران والا شهید کړی دی. دا ظلم دی، دا بربریت دی او دا زیاتی دی، او دا ظالم به سبا خپل انجام وویني په دنیا کې هم، او سبا په آخرت کې چې د الله مخې له ځي هلته به خپل انجام وویني.